نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الورى أفضل الأنبياء محمد المصطفى عليه من التسليمات أتمها ومن التحيات أكملها وعلى آله وأصحابه البررة التقى والنقى وعلى أوليائه السائرين هم نجوم الهداية في القدس والعلا وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه الحديث أو كما قال عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وعدد كماله علماء کرام مشایخ عظام معزز سپینگیرو حضراتو ځوانانو نوجوانانو د دې کلي او محلي باشندگانو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته الله تبارک وتعالی دی ستاسو طاعت و بندگی پخپل پاک بارگاہ کی قبول و منظور و گرزئی الہ العالمین دی د رمضان شریف د برکت و رحمت و مغفرتنا منت عظیم حسیرہ نصیب کاندی حضراتو بعض اوقات بعض زمانی داسی دی چې الله تبارک و تعالی هغه وختونو ته برکتونه فضیلتونه ورکړي دي او ځینې اماکن ځایونه داسې دي چې الہ العالمین هغې ته برکت او شرافت اوچتوالی او برتری ورکړې ده او ځینې اشخاص کسان بندگان د الله تبارک و تعالی داسې دي چې الله تبارک و تعالی هغې ته مقامات بزرگی شان او مرتبه ورکړې ده د هغه اماکنو نه چې کومو ځایونو ته خدای برکتونه او فضیلتونه شرافت ورکړي د هغې جملې نه مساجد دي جماعتونه چې زمونږ په پښتو اصطلاح کې هغې ته د الله تبارک و تعالی کور ویلی شي عربی کې جماعتونو ته بیوت الله وی
الله تبارک وتعالی د کور نه بری دی، پاک دی، کور ته ضرورت نه لري. خدا کم اضافت د دغه مکان او د دغه ځای چې الله تبارک وتعالی ته شوی دی ته اضافت تشریفی وایي. نو د دې اضافت په وجه باندې دغه ځمکې ته، دغه بقعې ته، دی مکان او دی جماعت ته، مسجد ته الله تبارک وتعالی یو جدا شان ورکړي. او تاسو ټول په دې باندې باور لرئ چې جماعت یو پاک یو مقدس مکان دی. دا د رب کریم د عبادت، طاعت او د بندګۍ ځای دی. د دې ادب او احترام پکار دی او دا یو خاص حیثیت لري. حضرت نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک فرمای: احب البلاد الى الله تعالی مساجدها، بهترین د اماکنو د زینو په مخ د ځمکه باندې د رب العزت په نیز باندې دغه مساجد او جماعتونه دي. او بیا په دې مساجدو کې تفاوت دی. یو صغیره جماعتونه دي دا غي خپل شان دی، او یو کبیره جماعتونه دي دا غي خپل شان دی. طبعا الله تبارک وتعالی کبیره جماعتونو ته، جامع مساجد ته ډېر فضیلت ورکړي. او که تاسو داسې ورپسې لږ مخکې ورشئ او مسجد نبوي شریف تم الله تبارک وتعالی بوزي، هغه هم جماعت دی، خود محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک جماعت دی. نو هغې ته الہ العالمین ډېر لوی شان ورکړی. په هغې کې یو منځ کول بنا په یو روایت باندې یو په زره قبلیږي، او په یو حدیث کې راځي ان تر 50,000 پورې الته الہ العالمین یو منځ قبلی. او نور ډېر زیات برکات دي چې په هغې مستقل کتابونه لیکل شوي دي. علماء د بیان نه عاجز دي. او که د هغې نه لږ مخکې لاړ شو نو یو بل مسجد دی، هغې ته مسجد الحرام شریف وایي، بیت الله شریف، د الہ العالمین کور. خلق په ډېره مینه، په ډېر ذوق، په محبت باندې الته ورځي، د حج مناسک الته ادا کوي، د هغه بیت نه طواف کوي. نو الته یو منځ یو په لک باندې دی، په یو لک دی. دغه فضایل دی. بیت المقدس شریف دی، الہ العالمین دی. د کفارو د سلطینا بیت المقدس آزاد وګرځي. آمین پی اوای. هغه د انبیاء مولد دی. الته د نبی کریم علیه السلام اسراء شوی. الته ټول انبیاء زمنګ د امام الانبیاء مقتدیان جوړ شوی. داغه مکان خپل جدا فضیلت دی. دغه ته فضیلت الاماکن وای. فضیلت الاماکن هغه مکانونه چې د فضیلت خاوندان دي، ای ته خدای برتری ورکړي. دویم قسم فضیلت هغې ته فضیلت الاشخاص په دغه عنوان باندې علما پیژني. ټول عام انسانان دا په یو مرتبه کې نه دي، یو شان نه دي، د دې فرق دی. بعض انسانان عوام دي، هغې د دین سره ډېر تړاو نه لري، محض ایمان راوړی، خو لله الحمد بیا هم دا ایمان څوړوکی شی نه دی، دا وړه مرتبه نه ده. نو الله تبارک وتعالی دغه عام مؤمنان ولو که دوی ډېر عبادت نه کوي یا علم نه لري، دا هم یو مرتبه کې داخل دي. نسبت کفارو ته دغه عنوان د ایمان دوی ته لوی درجات ورکړي دي.
او پدې کې کله ګوړند لاړ شو یو منزله د ابرارو ده نیکوکار مؤمنان هغه خلق چې د نیکی او سعادت د طاعت او د بندګۍ د الله تبارک وتعالى مینه پزړه کې شته دا بیا په دې بندگانو کې د خدای عام اولیاء کرام دي د دې بیل مرتبه ده کله ګوړاندې ورشي داسې خلق به پیدا کړي چې هغوی خپل عمرونه دین ته وقف کړي هغوی د الله کتاب زده کړی قرآن یاد کړی د نبی کریم علیه السلام حدیث زده کړي زمنګ په جامعه کې په نوم د عالم امام محدث شیخ الحدیث مفسر په دې نامونو پیژندلی شي دا د الله تبارک وتعالی خاص بندگان دي د دې نه که موږ وړاندې زمانې ته ورشو زمونږ مشران علماء کرام د هغوی بیا جدا لوی شان دی وړاندې ورشو مجتهدین حضرات هغه چې خپلې شپې ورځې د عمرې د قرآن په خدمت کې تیرې کړي په لکونو مسائل مستنبط ګرځولي د دې مجتهدینو لکه امام شافعي امام مالک امام احمد بن حنبل او په زرګونو مجتهدین حضرات نور او خصوصا حضرت سیدنا امامنا الافخم والاعظم ابو حنیفة النعمان علیه صحائف الرحوة والرضوان مبارک د دې خلکو جدا شان دی چې د هغوی د خپو ګردونو ته د هغوی د خپو خاورو ته څوک رسېدلی نشي که زه داسې وایم چې د امام ابو حنیفه دومره فضیلت دی او دومره شان دی چې والله العظیم نه ماته معلوم دی او نه بل ملا ته معلوم دی نو دا به حقیقت نعره تکبیر نعره تکبیر نعره تکبیر نو دا ټول انسانان یو شان نه دي او که د هغې نه لږ وړاندې ورشئ دغه د تابعینو دورو ځکه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مبارک تابعی دی د صحابه کرامو سره ناسته ولاړه کړي د هغې نه احادیث اورېدلي د دې مرتبې نه مخکې تیر شي نور خلق د انسانان دي هغې ته صحابه کرام وي هغه بختور مبارک خلق کم چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک باندې ایمان راوړی داغه سره ناسته کړي داغه مبارک رخسار لیدلی داغه خبرې اوریدلی حدیث زده کړي د دین خدمت کړي هغه بیا د لاندې مرتبو والا ټولو نه ډیر زیات اوچت دي حتی تر دې پورې د حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علینا چا پوښتنه وکړه وی د حضرت معاویه په حق کې ستا نظر څه دی هغه ورته فرمی الغبار الذي دخل انف فرس معاویه هغه ګرد چې پوزې د اس د معاویه ته رسېدلی دی د نبی کریم علیه السلام سره په غزواتو کې هغه د عمر بن عبدالعزیز او د اویس قرنی نه ډیر زیات غوره دی ګرد تی غوره دی د هغې خلکو شان خو جدا شان دی او که د صحابه کرامو نه لږ مخکې نظر واچو د انبیاء کرامو جماعت نظر ته راځي د هغې بیل شان دی او بیا انبیاء علیهم السلام عام د نبوت خاوندان دي اله العالمین په دې کې اختصاص ورکړی 314 کسانو ته هغې ته د نبوت سره سره اله العالمین رسالت ورکړی کتابونه ورکړي صحیفې ورکړي د هغه رسولانو جدا شان دی بیا په دغه رسولانو کې چې تاسو تقسیمات وکئ پکې تحقیق وکئ داسې رسولان دي چې هغه د درجاتو خاوند دي د فضایلو خاوندان دي اله العالمین فرمای تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله دغه رسولانو نه بعضو لره الله په بعضو نورو درجات او فضایل ورکړي دي
او بعضو د الله سره کلام او بغیر د وساطت د ملک نه خبرې کړي، او بعض داسې دي چې بغیر د حجاب نه د اله العالمین په دیدار او رؤیت مشرف شوي، چې هغه حضرت سرور دین او دنیا محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک دی. دغه مرتبه ته فضیلت الاشخاص وی. دا دویمه مرتبه ده، دا د فضیلت خاوندان خلق دي. تاسو هم په دې عقیده استئ چې انسانان ټول یو شان نه دي. دریم ته فضیلت الازمنه وای، زمانی وختونه د فضیلت خاوندان، شپې او ورځې د فضیلت خاوندان. لکه به طور عام منګه چې کله 2 ورځې تیرو، په دې 2 ورځو کې یوه ورځ راځي هغې ته جمعة المبارک، د جمعې مبارکه ورځ وای. تاسې ټول په دې پوهیږئ چې ورځې ټولې د الله دي، خو جمعې ته سید الایام ویلی شي. دا د ورځو سردار ورځ ده. الله دې ته فضیلت ورکړی، په دې کې حضرت آدم پیدا شوی، د دې نور درجات دي، فضائل دي په حدیثو کې راغلي. زما مقصد دغه بحث نه دی، وړاندې مطلب ته ورځم. خو تاسو په یو طریقه باندې چې علم تاسو ته حاصل شي، مطالب لاسته درشي، په پوه شي، ټول په دې پوهیږئ چې الله جمعې ته فضیلت ورکړی، د هغې خاص اهتمامي. هغې ورځ باندې خلک غسل کوي، وی دا سنت دی، مسواک استعمالي، عطر لګی، نوې جامې اغوندي، بیا جمعات ته ورځي، عالم تبلیغ کوي، د جمعې مونځ کوي. دا یو خاص اهتمام، یو خاص برکت او فضیلت دی، الله دې ورځې ته ورکړی. حدیث کې راځي محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام مبارک فرمای، په جمعه ورځ دې مونځ وکړه، وروسته د جمعې نه دې ګناهونه وکړل، صغایر دې وکړه، بیا د جمعې ورځ راغه، ته د جمعې مانځه ته لاړې، د جمعې په ورځ دې مونځ وکړه، الله تبارک وتعالی به دا جمعه ستا د دې کړو ګناهونو دپاره کفاره وګرځوي. خدای به ستا ګناهونه په دې باندې ورژوي او ختم به یې کړي. بس پته ولګېده چې ټولې ورځې یو شان نه دي. په دې کې د جمعې فضیلت پیدا شو. د جمعې د شپې جدا شان دي، جمعې شپه کې برکات دي، په دې شپه کې د خدای خاص رحمت نازلیږي. حدیث کې راغلی نبی کریم علیه السلام فرمای، انسان را پاڅېد، 2 رکعته مونځ د جمعې په شپه وکړه، خدای ته دعا وکړه، اله العالمین په برکت د دې شپې باندې د دغه سړي دعا رد کوي نه، د اجابت د دعا شپه ده، په شپه کې جدا شان پیدا شو. او داسې که تاسو بیا وړاندې ورشئ، څه ورځې محدودې دي، هغه 10 شپې ورځې دي، د ذوالحجې ایام دي. الله تبارک وتعالی په قرآن کې یاد کړي دي، والفجر وليال عشر. الله تبارک وتعالی په دې 10 شپو باندې ورځو باندې قسم خوړلی دی، قرآن کې یاد کړي، د هغې بیل برکات دي، فضایل دي، د عامو ورځو په شان باندې نه دي. د هغې نه مخکې ورشي، شعبان المعظم میاشت ده، نبی اکرم صلی الله علیه وسلم د هغې نسبت په حدیث کې خپل ځان مبارک ته کړی. شعبان زما میاشت ده، د هغې نه وړاندې میاشت رجب وایي. حدیث کې راغلی چې رجب شهر الله ده، دا د اله العالمین میاشت ده، اختصاص پکې پیدا شو. په شعبان کې د روژې نه مخکې میاشت، پای کې اختصاص پیدا شو، او په دې کې یوه شپه ده، هغې شپې ته د براءت شپه وایي. حامیم والکتاب المبین انا انزلناه فی لیلة مبارکه. بعض مفسرین وایي د دې شپې نه مراد شپه د براءت ده، او هغه 15 د شعبان ده. دغه شپې ته الله ډېر فضایل ورکړي، ډېر برکات ورکړي، او د هغې نه چې لږ وړاندې راشئ، یو میاشت راځي د رحمتونو، د برکتونو، د خیراتونو، د احسانونو، د عفو، د الله د نعمتونو عظیمه میاشت ده. هغې ته رمضان المبارک وایي. هغه دغه میاشت مبارک ده چې موږ او تاسې پکې اوسو. دې ته
فضیلت الازمنه وی د زمانو فضیلت. دی زمانو ته الله تبارک و تعالی دی اوقاتو ته اله العالمین ډیر فضایل ورکړي دي. یاره د رمضان شریف برکات او د هغې فضایل، د هغې شمایل، د هغې انعامونه او د الله تبارک و تعالی کرم په دې میاشت کې دا د حد د قصر نه خارج دی. موږ ته د هغې ډېر پوره معلومات نشته، خو حدیث کې راځي محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام مبارک خصوصیات د میاشت مبارک رمضان بیانوي. نو اول خصوصیت د میاشت د مبارک رمضان دا دی چې کله شپه اول شپه د رمضان شریف راشي نو الله تبارک و تعالی په شان لایق سره خپل ټولو بندگانو ته په دغه شپه په نظر د رحمت باندې وګوري. او محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام مبارک فرمای چې چاته یو ځلې اله العالمین په نظر د رحمت وګوري بیا په ټول عمر هغه ته عذاب نه ورکوي، بیا عذاب نه ورکوي، ځکه الله ورته په رحمت باندې کتلی وي. د دې میاشتې یو دویم فضیلت او یو خصوصیت دی چې الله دې میاشتې ته ورکړی او په نورو میاشتو کې نشته. هغه خصوصیت د نزول د قرآن مقدس دی چې الله تبارک و تعالی دا خپل عظیم کتاب، دا عظیم قانون چې منجي د پاره د بشریت دی، قرآن مقدس په دغه میاشت مبارکه د رمضان کې نازل کړی. او الله په قرآن کې فرمایي شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن، میاشت مبارکه د رمضان هغه میاشت ده چې په هغې کې د الله تبارک و تعالی د طرف نه قرآن معظم نازل کړی شوی دی. یاره دې میاشتې ته الله لوی خصوصیت ورکړی چې خدای په دې کې قرآن نازل کړی او دا تقریبا په دغه میاشت کې په آخري عشره کې په اتفاق د ډېرو علماو په 20 د رمضان شریف باندې په شپه د قدر باندې الله دا عظیم کتاب نازل کړی. انا انزلناه فی لیلة القدر وما ادراک ما لیلة القدر. منګه دا قرآن دا په شپه د قدر کې نازل کړی او شپه د قدر دا په میاشت مبارکه د رمضان کې ده. نو الله تبارک و تعالی دی میاشتې ته یو خصوصیت ورکو، یو برکت ورکو، یو شرافت ورکو په نزول د قرآن باندې. الله په دغه میاشت کې خپل عظیم کتاب په خپل عظیم پیغمبر محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام مبارک نازل کړي. نو قرآن عظیم کتاب په عظیم میاشت کې په عظیم شخصیت په وساطت د عظیم فرشتي حضرت جبریل دا کتاب نازل کړي. او ګورئ دا کتاب د برکتونو کتاب دی. الله تبارک و تعالی فرمایي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک تا وانزلناه الیک کتابا، ای حبیبا منګه تا ته کتاب نازل کړي او دا کتاب د برکتونو کتاب دی. لیدبروا آیاته وليتذكر اولو الالباب. او دا کتاب د پاره د دې نازل شوی دی چې دا کتاب په آیاتونو کې منګه تدبر وکړو، منګ په دې کې تفکر وکړو، په دې په مطالب باندې پوه شو، مفاهیم زده کړو، په مقاصدو د دې کتاب باندې پوه شو او پند او عبرت واخلي د دې کتاب نه هغه خلق چې الله هغوی ته عقلونه ور نصیب کړي دي. نو د کتاب نه هغه خلق حصه اخلي، د قرآن علم هغه خلق زده کوي چې هغوی عقلونه والا دي. که زه داسې ووایم چې په دنیا کې د لوی عقل خاوندان، د ډېر عقل خاوندان، د اوچت عقل خاوندان هغه خلق دي چې د الله په دې کتاب باندې پوهیږي، دا علماء کرام دي، په دې کې شک نشته. نو خصوصیت د میاشتې د رمضان هغه نزول د قرآن کریم دی. دا یو خصوصیت دی چې الله دې میاشتې ته ورکړی. دویم خصوصیت چې الله تبارک و تعالی دې مبارک میاشتې ته ورکړی هغه ورځې د دې اله العالمین موږ ته حکم د صوم کړی چې په دې باندې تاسې روژه ونیسئ،
دا یو خصوصیت د دې میاشتې دی. په نورو میاشتو کې داسې ورځې او داسې پوره میاشت نشته چې الله موږ ته حکم کړی چې تاسو په دې کې روژه ونیسئ او دا د فرضي. د دې د ورځو روژه نیول اله العالمین دا فرض ګرځولې په امت د محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام مبارک باندې. او نبی اکرم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمای من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. چا چې روژې د مبارک میاشت د رمضان روژې ونیولې او په مقتضیاتو د ایمان ونیولې، د مقتضا د ایمان وګڼله او په امید د اجر او ثواب روژې ونیولې، نو الله تبارک وتعالی به ورته ذنوب ماضیه تیر شوي ګناهونه چې څومره ګناهونه ستاوي الله تبارک وتعالی به درته ټول عفو کی او معاف به کی. دا خصوصیت د دې میاشتې د رمضان شریف دی. دا د دې میاشتې یو خصوصیت دی. دریم خصوصیت الله تبارک وتعالی د دې د شپو د قیام د استحباب حکم مونږ ته کړی په ژبه د خپل حبیب باندې، او دا د صحابه کرامو هغه معمول دی چې موږ په دغه میاشت کې قیام کوو. او امام نووي رحمت الله علیه فرمایي چې کوم قیام مطلوب دی په میاشت مبارکه د رمضان کې هغه په عنوان د تراویح باندې پیژندل شوی دی. یعنی بل قیام اللیل په میاشت رمضان کې نشته دی. کوم قیام اللیل چې په رمضان کې شته هغه د 10 رکعاته تراویح کول دي په میاشت مبارک رمضان کې. او نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمای من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. چا چې قیام اللیل کو معنا دا چې تراویح وکړل په شپو د رمضان کې دا به هم سبب د مغفرت شي د پاره د هغو ګناهونو چې کم تا کړی وي. نو دا ټول سعادتونه دي الله تبارک وتعالی تاسو درکړي. دا یو مسله پکې اسی استنباط شو او طبعا را یاد شو. زما غرض بیان د خصوصیاتو د دغه میاشتې دی. خودریم خصوصیت قیام دی او دا قیام عبارت دی د تراویحونه. او دا تراویح څو رکعات دي؟ لکه چې بعضو ته معلومات نشته څو رکعات دي؟ ټول پوهیږي چې 20 دي. اتو والا خو بدلته نه وي. که څوک اتو والا یې لاس اوچت کوي چې زه قناعت ورکم چې تراویح څو دي؟ تراویح 20 رکعات دي. 20 د 20 نه کمې نه دي. د 20 نه کمې نه دي. او په ټوله دنیا کې د چا سره هم دلیل نشته چې تراویح 8 رکعات دي. او که څوک پیدا شي چې دلیل راوړي چې تراویح 8 دي موږ ورته ولاړ یو. دا غز او دا میدان په اجماع د صحابه د محمد رسول الله علیه الصلاة والسلام په دور د خلافت د عمر فاروق کې په دې انعقاد د اجماع شوی چې تراویح څو رکعات دي؟ 20 رکعات دي تراویح. پام کوئ څوک مو دوکه نه کی. او ابن ابي شيبه رحمت الله علیه په خپل مصنف کې باب التراویح 20 رکعتا باب ثابت دی په بیان د تراویحو کې چې 20 رکعات دي. اسی یو سوال کوم ځوانانو کم یو به پوهنتون کې اوسئ ستاسو استاد به وابي وي یا به د چا جماعت کې امام وابي وي یا به تاسو د کوم وابي مولا تقریر اوریدلی ابا وایي چې تراویح 20 رکعات دي. تا تعقلی و خبر کوم ستا څه سوچ دی چې 1400 کاله بعد دی یو مولا د محمد رسول الله پیروي کوي هغه د 8 رکعات کوي او عمر د محمد رسول الله خلاف کوي ا د 20 رکعات کوي. دا بس عقل ومني؟ صحابي عمر رضی الله عنه او په زرګونه صحابه کرام چې د یو قاری ابی ابن کعب پسې په یو جماعت کې په 20 رکعات اقتدا کوي دا ټول مخالف د محمد رسول الله نه هرگز نشي کېدی. او بل یو سوالم تاسو نه کوم عقلی سوال دی ټول په ان شاء الله پويږي 20 رکعات ډیر دي او کاته 20 ډیر دي.
او دا تراوی چې دي علماء کرام مشایخ ناس دي دی ته نافله وایي، یعنی زیادت دی. دا یو زیادت دی په منګ یو انعام شوی منګ یې کوو. نو خبره دا ده چې کله نفل شو او مونځ شو هغې وایي اته دي او منګ وایو 20 دي، نو مونځ ډیر کول پکار دی او که لږ؟ نو کم یو ډیر دي؟ 20 ډیر دي، اته ډیر نه دي. او یو بل جزیم زده کوي. ځکه په ورځ د قیامت فیصله داسې وشوه چې تراوی 8 رکعاته وي، خو موږ بیا هم خوشبخته یو ځکه څو مې کړ، څو مو کړي، 20 مو کړي. نو دا 8 په دې 20 کې شته که نه؟ شته، مونږ خو وکړي. خو که چېرته په ورځ د قیامت فیصله داسې وشوه چې تراوی 20 وي، دا صحابه وکړي، دا ائمه وکړي، دا 20 وي، نو هغه چا چې 8 کړي هغوی به 12 رکعاته نور د کوم ځای نه کي. کور یې وران دی که نه؟ بیړه یې غرقه ده، ځکه هغوی کموالی راوستی. نو په کار څو رکعاته دي؟ 20 رکعاته دي. او دا هم یاد وساتئ مذاهب حق او 4 مذهبونه، مذهب د سیدنا امام ابو حنیفه، مذهب د امام مالک، مذهب د امام شافعی او مذهب د امام احمد بن حنبل رحمت الله علیهم. دا 4 مذاهبو کې تراوی څو رکعاته دي؟ 20 رکعاته دي. که چا په یو مذهب کې 8 رکعاته ثابته کې زناغه ورکوم بیا به زه پړم. تراوی 20 رکعاته دي، څوک مو دوکه نه کې. دا ډېر غلط کار دی. اصل کې دا وهابیت دا د تخریب د دین د پاره پیدا شوی دی. د چا د پاره پیدا شوی؟ د تخریب د دین د پاره پیدا شوی. و شرمېدل په حرمینو کې څو رکعاته کېږي؟ 20 رکعاته کېږي. حرم الله کې او حرم نبوي کې 20 رکعاته کېږي. الته متشددین د وهابیانو اوسېږي، لیکن هغوی په دې پوهېږي چې موږ دنیا ته په دې مسله کې پړیو، نو 8 رکعاته نشو کولی. خو په عامو مساجدو د سعودي کې به 8 رکعاته کېدل. سکالې د هغوی د وزارت د امر بالمعروف د طرف نه رسمي مکتوب صادر شوی، ما سره یې کاپي شته، ټول سعودي ته اعلان کړی چې هیڅوک 8 رکعاته نشي کولی، 20 رکعاته به کوي. الله تبارک وتعالی حق ثابتوي ولو که بعد حین هم وي. اوس په ټولو مساجدو د سعودي کې 20 رکعاته تراویح کېږي. او ګورئ ځوانانو دوکه نشئ، دا مشایخ علما چې ستاسو د وړاندې ناست دي دا مذهبي علما دي. د وهابیانو خبرې مه منئ. هغه کم نقصان اختلاف دی چې زوی او پلار په جنګ اچوي، ځوان او سپینګیری په جنګ اچوي، امام او مقتدي په جنګ اچوي، قوم قبیلې سره جنګي، اختلافات ایجادي. او خدای عجیب کرم وکړ، دومره ښکاره شو وهابیت چې ابن سلمان، محمد ابن سلمان، هغه د ټرامپ سره بالمشافهه په خبرو کې داسې وی چې موږ ستاسو په دستور باندې وهابیت ټولې نړۍ ته رسولی دی. پته لګي چې وهابیت دا ایجاد د وزارت مستعمره د انګلیس دی. هغه کلیپ هم ما ځان سره ساتلی. الله د وهابیانو چهره رسوا کا، حجاب او پردې ته لرې کا. نه توحید شته، نه قرآن شته، نه سنت شته. اسې خبرې دي، اسې په نوم خبرې دي. زما او ستا د دوکه کولو دپاره دي. غرض مې دا مسله نه وه، خو زمونږ دا وجیبه ده چې هر ځای ته لاړ شو د خپل مسلک دفاع به کوو. دا په موږ فریضه ده. او الله دې دا غیرت موږ کې دایم ولري، په ټولو کې دې رب پیدا کړي. غرض دا و چې دریم خصوصیت د میاشتې د رمضان شریف الله تبارک وتعالی قیام ګرځولی او هغه تراویح دي، په دې کې ډېر اجرونه دي. او 4م خصوصیت د میاشتې مبارکې د رمضان تضاعف د حسناتو دی. په نورو میاشتو کې عبادت کوه، تضاعف پکې نشته دی، لیکن په میاشت مبارکه د رمضان کې یوه فریضه چې ادا کې تاسو ته به علماو فرمایلی په منزله د څو فرضونو مو اجرا کیږي؟ د 80 باندې اجرا کیږي. یو منځ دیو که فرض الله د 80 منځونو ثواب درکړي. هر فریضه دی چې ادا کا الله تبارک وتعالی د 80 فرضیاتو ثواب درکړي. او په میاشت مبارک د رمضان کې حضرت محمد رسول الله فرمای
کته نوافل کې نو دا ستا نوافل درجې منزلي او مرتبي د فرایضو ته رسي. لکه په نورو میاشتو کې فرض ادا کې، په رمضان کې نفل ادا کې، الله دومره مرتبه رمضان ته ورکړي دي ته تضاعف الحسنات ویل شي. ستانی کی په دې میاشت د رمضان کې دا یو په 2 چنده، په 80 چنده، په 200 چنده او داسې بلا حساب مفوضه علم د الله تبارک وتعالى ته دومره درجات ستا حسنات پیدا کوي. دا یو لوی خصوصیت د میاشت مبارکه د رمضان دی. او پنځم خصوصیت د میاشت مبارکه د رمضان هغه ترغیب د صدقاتو دی. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم موږ ته د میاشت مبارکه د رمضان د صدقې ترغیب راکړي. او صحیح البخاری کې حدیث شریف موجود دی چې نبی کریم علیه السلام به په میاشت مبارکه د رمضان کې داسې سخا کوله لکه باد مرسل روان مسلسل تیز باد، داسې صدقه به کوله. نو د صدقې یو بیل شان دی په میاشت د رمضان کې. او د دې صدقې دومره ترغیب ورکول شوی حدیث کې راغلی رسول الله علیه الصلاة والسلام مبارک فرمای که تاسو چرته افطاری ورکه روژه ماتم یو مسلمان تورکو اله العالمین بتا د پاره هغه سبب د دخول د جنت او د بخشش د ګناه وګرځي. یو صحابي مبارک ناس دی، اته تپوس کې یا رسول الله منګ ټول خو دغه توان او طاقت لرو چې یو چاته افطاری ورکو روژه ماتي ورکو. نبی کریم علیه السلام فرمای ولو که په روژه ماتي کې یو خرما هم ورکي الله بتا جنت تبوزي، او که چاته یو غړپ پي ورکي الله بتا جنت تبوزي، او بالاخره که چاته یو غړپ او به ورکي په وخت د روژه ماتي کې الله بتا جنت تبوزي. دا خصوصیت د میاشتې د رمضان دی. پام کوي چې دا در نه هیر نشي. صدقاتو کوي په میاشت رمضان کې، الله تزان نږدې کوي، جنت تزان بوزي په دغه صدقاتو باندې. او شپږم خصوصیت د میاشت مبارکه د رمضان هغه پدې کې هغه شپه د قدر ده که خیری را روانه ده ان شاء الله. علما به تاسو د هغې بیان کوي پتا خوشبو کې راځي یا په 21 کې او یا په 30 کې یا 15 ده یا 20 ده یا 9 ده. په دغه شپو باندې وجود د شپې د قدر دی او د دې شپې عبادت مصادف د 1000 میاشتو دی او تقریبا څه د پاسه 3 کاله د دینه جوړیږي چې په دې شپه ته 2 رکعاته منظم وکي اله العالمین به دومره اجر او ثواب تاته درکي. او دا په نص د قرآن ثابته ده. وما ادراک ما لیلة القدر لیلة القدر خیر من 1000 شهر. د دې شپې عبادت د 1000 میاشتو نه غوره دی. دا یو خصوصیت دی چې الله تبارک وتعالی میاشت رمضان ته ورکړی. او وم خصوصیت هغه دا دی چې ډیر زیات ملائک په میاشت مبارک د رمضان کې د ځمکې ته راځي. او دا ملائک ولی راځي؟ دا په دې وجه راځي چې کله اله العالمین اراده د خلقت د آدم وکړه علیه السلام نو ملائک ورته داسې عرض کړ ای الله انسان م پیدا کوا. ولی کته انسان پیدا کې دوی به فساد په ځمکه کې کوي ويسفك الدماء، دوی به وینې توي، قتل او قتال بکی، زنا بکی، غلا بکی، ستا طاعت او بندگی به نه کوي. بندگان انسانان م پیدا کوا. الله پیدا کړل وای ما ته علم دی تاسو نه پوهیږئ. اوس الله په رمضان کې په خصوصي شپو کې په شپه د قدر ملائک را لیږي او دا ملائک چې راشي علت پکې دا دی چې ای ملائکو تاسو اعتراض کو چې انسان او بنده م پیدا کوا عبادت نه کوي. تاسو ورشي چې زما بندگان عبادت کوي او کني کوي. ملائک راشي ګوري چې د اله العالمین بندگان په جماعتونو کې، په کورونو کې، په معابدو کې، په خانقاه کې، په خلوتګاه کې هغه د الله په عبادت باندې مصروف دي. ګوري ځوانانو چې دا 10 شپې کمی دي د دې خاص اهتمام وکي او د شپې د قدر تحری وکي، پلټنه وکي، لټونه وکي چې ملائکه ستاسو گواشي ستاسو په طاعت او بندګۍ باندې. دومره ملائکه را کوزيږي
قدر ایوه معنا ده د تنګۍ دومره ملائکې راشي چې دا ځمکه سره د دې رحبت او وسعت نه په ورود د ملائکو باندې تنګه شي تنګه. او اتم خصوصیت د رمضان المبارک دا دی چې حضرت جبریل علیه السلام ځمکې ته راځي. جبریل په دې میاشته کې ځمکې ته راځي او حضرت جبریل څه کوي؟ حضرت جبریل راځي د الله تبارک وتعالی سلام راوړي امت د محمد رسول الله علیه السلام مبارک ته. ای دیقانه، ای دکانداره، ای غریبه، دومره عزت دی په رمضان کې پیدا ک چې د خدای سلام تا ته جبریل علیه السلام راوړي، د رب کائنات سلام راوړي تا ته جبریل علیه السلام. ابن کثیر رحمت الله علیه په فضایلو د سورة القدر کې احادیث نقل کړي، ان شاء الله الته می نظر ته رسیدلې حدیث دی چې بعضې داسې ښه بندګان دي چې حضرت جبریل لاس ورکوي، مصافحه او ستړي مشي ورسره کوي. دا به څومره خوشبخته انساني وای. د دې علامت شی ده محمد رسول الله فرمای هغه چاته چې جبریل لاس ورکي ستړي مشي ورسره وکي د هغې سړي دا وجود داسې غونی شي، یو حالت د وجد پې راشي، اقشعرار پې راشي، ارتعاد پې راشي. دی یوه علامه ده. دویمه علامه یې دا ده چې دی انسان د سترګو نه اوښکې روانې شي. په شپه د قدر چې د چا د سترګو نه اوښکې لاړې دا به حضرت جبریل دته لاس ورکړي او ستړي مشي به ورته کړي. دا څوم خصوصیتو؟ اتم خصوصیتو. نهم خصوصیت هغه د دې میاشتې مبارکې د رمضان هغه اعتکاف دی. اعتکاف یو خصوصي عبادت دی، په نورو میاشتو کې نشته، خو په دې میاشتو کې په دې میاشت کې اعتکاف دی او دا سنت دی. په آخري عشره کې کولی شي اعتکاف تخلی او جداوالی یوازیوالی بیلتون د پاره د عبادت او د معرفت د الله تبارک وتعالی د خدای په کور کې چې ټول مشاغل معاملات دنیوي امور دا ترک او د خدای عبادت ته ځان فارغه کې دا اعتکاف دی. په دې کې څومره ثواب دی صرف یو حدیث بیانوم. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما په مسجد نبوي شریف کې اعتکاف په میاشت مبارک د رمضان کې دی پکې اعتکاف. یو سړی صحابي ورته راغی وی ابن عباس زه د فلانی سړي قرضدار یم، په ما یې قرض دی، نیټه پوره ده او ما سره پیسې نشته. که چېرته داسې کار دې کړی وی چې د ما سره وتلی وی او زما سفارش دې کړی وی دې سړي ته چې ما ته نیټه راکړي، نو حضرت عبدالله ابن عباس خپلې پڼې واخیستې او ورسره روان شو. چې څنګه روان شو صحابي ورته وایي ته خو په اعتکاف کې اعتکاف دې پرېښود، څنګه د ما سره ځي؟ نو حضرت عبدالله ابن عباس مخ راواړو وی ما ته اعتکاف یاد دی، خو قبر د نبی کریم علیه السلام ته متوجه شو. او دا هغه ټیم دی چې نوی نبی کریم علیه السلام د دنیا نه رحلت کړی. او حضرت عبدالله ابن عباس څنګه وای وی زما د قسمی په حرمت د صاحب د دغه قبر باندې. د صحابو ډیره ښکلې عقیده وه. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم قبر ته د حرمت عقیده ساتله، د ادب او تعظیم عقیده ساتله. پنځپیریان او وابیان وای د قبر تعظیم دی وکړو نو مشرک نه، د پیغمبر علیه السلام د قبر تعظیم فرض دی، فرض دی. امام مالک فرمایي دا جدا مسله ده، په دې به نه ورځم کنی ډیر سراسره شته. زما د قسمی په حرمت د صاحب د دغه قبر چې ما د نبی کریم علیه السلام نه اوریدلی چې هغه فرمایل چې څوک په حاجت د مسلمان کې قدمونه کیدي الله تبارک وتعالی به د 10 کاله اعتکاف ثواب ورکي. د 10 کاله اعتکاف وی ته پوهیږي چې د یو ورځ اعتکاف څومره ثواب دی؟ د یو ورځ اعتکاف څومره ثواب دی؟ وی ما د نبی کریم علیه السلام نه اوریدلی چې یو مؤمن مسلمان په اعتکاف کې کینی یو ورځ اله العالمین با د او د دوزخ جهنم په منځ کې 3 خندقونه پیدا کی او د هر خندق وسعت او لريواله با د مشرق نه تر مغرب پوری وي.
په یوه ورځ اعتکاف باندې دومره اجر ملاویږي. دا نهم خصوصیت د میاشتې مبارکې د رمضان دی. او لسم خصوصیت د میاشتې مبارکې رمضان هغه دا دی چې کله اخره شپه شي، چې کله اخره شپه شي نو الله تبارک وتعالی ټول امت د محمد رسول الله ته مغفرت وکړي، ټول پکې وبخي. دا د رمضان د اخر شپې برکات دی. نبی کریم علیه السلام او فرمایل په د اخر شپه الله ټول بخي. صحابي ته پوښتنه وکړه یا رسول الله د اخر شپه د قدر ده چې په دې شپه بخي؟ وای نه، دا شپه د قدر نه ده. نو ولې ټول بخي؟ نبی کریم علیه السلام او فرمایل عادت دا دی چې کله یو انسان د چا څه مزدوري وکي او د مزدورۍ نه فارغ شي، د کار او د شغل او د هغه کار نه چې دی کوي فارغ شي، نو په هغه ټیم کې صاحب د کار اجرت ورکوي. چونکې مؤمنان زما امتیان د روژې نه فارغ شول نو دوی ته الله خپله مزدوري ورکوي، او مزدوري د الله مغفرت او بخنه او جنت ته بیول دي. نو آخري شپه کې دا خصوصیت دی، الله به ټولو ته انشاءالله دا را په برخه کې. رب کریم دی د دې خصوصیاتو د میاشتې مبارکې د رمضان نه موږ نه محروموي. دا ما لس خصوصیات ستاسو د وړاندې بیان که. الله تبارک وتعالی دې په خپل دربار کې قبول کړي، وګرنه په میاشت رمضان کې ډیر زیات خصوصیات دي، حدیثو کې راغلي دي، خو علماء کرام نورم ډیر دي. منګ هم ستړي ستومان یو، د ورځې طرف نه درس او ترجمه بیګا د طرف نه ختم د قرآني. نن دوه ډیرو نږدو ځینو ته زموږ علما شاګردان دي. یو مې د تره زوی مولوي صاحب عبید الله هم د ختم پروګرام لرود، دویم مولوي صاحب حسن نږدې د موږ سره د هغې پروګرام هم زلته ورنغلم. ستاسو دا ملګري راغله، الله دې ستاسو اخلاص قبول کړي. موږ دلته راغو د پاره دی چې ثواب حاصل کو، نور څه مطلب نه لرو. مسلې اسم زمونږ زده دي، موږ دې بیان ته ضرورت نه لرو، ضرورت صرف ثواب ته لرو. او تاسو غم را سره دی چې الہ العالمین تاسو د هدایت په لاره په نیغه لار د قرآن باندې روان کی او الله د ټولو نه راضي شي. پروردگار عالم دی ستاسو دا ختم شریف الله قبول کی، او په هر حرف باندې دی چې کومه وعده د لسو نیکیو شوې تاسو ته نصیب کی. تاسو بختور خلک استئ، د الله خبرې مو واورېدلې، د خدای خبرو په دې پاک کور کې واورېدې. او رب کریم دی ستاسو دی عالم امام دی پیشوا ته دې الله ډېر خیرونه ورکي، صالح انسان دی. تاسو دین خدمت کې تاسم دی علماء ته خدمت کوي. اندکی پیش تو گفتم غم دل ترسیدم که دل آزرده شوی ورنه سخن بسیار است. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. نعره تکبیر، نعره تکبیر.